خیر سره دوزر سالی رشتم کار نوې کیږي او دې دوزر رشتم کار ورستی شي بی بی باران وری په خدای رحمت د نیوی کال شپه ده خلک راغلی دي او بس منتظر دي چې 12 بجې سي او نوې کال راننوزي او دوی بیا نو پټاقي والوزي نو په شیبو شیبو باران وریږي کله چې واوره نشته سکل چکان خپه دي زیاتره خلک هم چې دلته راغلی دي نو داسې ښکاري چې په بله ژبه باندې خبرې کوي ځکه چې څو ورځې مخکې دلته یوه پیښه وشوله او 15 کسان پکې ووژل شول او همدارنګه 15 کسان زخمیان شول دوی دومره د خپل خلکو سره مینه لري د وطن سره مینه لري د انسان سره مینه لري د موږ میلیون افغانان 2 میلیون افغانان په دا دومره کلونو کې لاړل خو کاشکې چې دغه احساس چې چکان لري دغه احساس موږ افغانان هم درلودی دی یو بل په قدر باندې پوهېدلی دوی ته چې زه ګورمه په انسانیت مې مینه راځي چې کاشکې د دوی دغه احساس د وطن پرستي د موږ سره مل وی راتلونکي کې د خدای له ټولو سره مل کړي شیباکی او افغانستان خلکو ته په نړۍ کې چې چیرته پښتانه دي ټول افغانانو ته دا کال مبارک وي او د خوشحالۍ کال دی ولري او دا د رانوی کیږي کال خلک ټول خوشحاله دي زه هم خوشحاله یم نوی کال دی بیروبار دلته ډیر دی او زه دلته دغه سیمه چې ده دلته ساعتونه دي او مشهور ساعت دی لږ یې خواته ودرېږه کامرا یوه دقیقه پاتې ده یوه شیبه پاتې ده نوي کال ته دا د نوی کال 2023 کال وروستي درشل کې یاده را نوی شي مبارک اسکوله ته دې مبارک وي افغانانو ته دې مبارک وي او هر چېرته چې د هېواد په هر
يعني ويقالوا الرسول كل يقالوا كل أفغانا كل دوستانا تبي مبارك مي يود خوش علي قال دي في ميك مرغي قال دي Thank you.